غم خوړلی تش کوګل ولاړ یم یم په سلګو د جدایی په بار نړېږم ګلې یم په سلګو د جدایی په بار نړېږم ګلې سلامونه نیکې هیلې پیرزونې تاسې ته د پښتو تلویزیون اورېدونکو لیدونکو او کارکوونکو ته وړاندې مننه ښاغلی مطمئن سلامونه چاریک سلام هو دا ور دي هر څه چې درلودل هغه په پوره ډول موږ واورېدله په پای کې که څه اړیکه پرې سوې وي بیا هم دغه وخت د اړیکه پرې کېدل که پرې سي هم درنو لیدونکو څه خبره نه ده خو هغه وخت چې پرې سي چې تاسو څه نیمګړې پاتېږي د دې سره نظم نه وي لیکن السلام علیکم غږ مې اورې ښاغلی غږ مې اورې ژر اورم ته زما غږ اورې ما غږ اورې اورم اورې وو ژر دی اورم ته زما غږ اورې الو ژر دی اورم الو د دې ورونو په ټلیفون کې کومه تخنیکی ستونزه ده ما غږ سم اورېدی خو دی د نارې د الو الو وي نو کله چې تاسو اړیکه نسی بیا هم درنو دونکو داسې ځای دریږي چې اړیکه مو سمه واورېدل شي دغه څه چې تاسو وایاست مونږ پر السلام علیکم وی نن دې اشنا پوه کړم چې ستا نه یم پوه شوم چې لایق ستا وفا نه یم زه چې په لار تلم تا به وویشتم دومره خو جانانه بې پروا نه یم داسې خیراتي دیدن کوي ځان راته پاچا ښکاري ګدا نه یم دا ماشومه مینه مې تلا نه کړې خدای کو سزاوار ستا سزا نه یم زه ګودر زادی یوازې ستا غواړم زه ګودر زادی یوازې ستا غواړم یا پیغلې قسم چې د بل چا نه یم سلامونه نیکې ښېلې د پښتو تلویزیون مینهوالو ته وعلیکم سلام ښاغلی اجازه یې څنګه یاستئ جوړ یاستئ بېخي شکر یې تاسو ښه یاست ښه شپه ولرئ ښه شپه درته واورو ښاغلی اجازه یې درنو لیدونکو دا ښاغلي جادي ته به زموږ تخنیکي همکاران ګل ډالۍ کوي کله چې کوم ورور ښایسته غزل ښایسته شعر ووایي نو د پښتو تلویزیون څخه دغه ګل دي درنو لیدونکو ته ډالۍ کوي هر هغه ورور چې ښایسته شعر یې موږ ته واوري السلام علیکم ژغ دی اورم ژغ دی ډېر ټیټ دی نو څه لرې سره هغه څه چې لرې هغه راته ووایه وایي لکه مجنون غوندې پر اور ورځمه دا یو نوم که دې راته واخلې ډېر به ښه شي له بده مرغه چې د نامه اخیستلو سره یې د ښاغلي اړیکه هم پرې سوله دا ورور د مرجې ولسوالۍ څخه دی نو هلته د ټلیفون ستونزه وي نو بیا هم درنو لیدونکو هغه ورونه لکه مخکې چې ځاځي سات د ګودر ځاځي کوم غزل وړاندې کوي ښایسته غزل وه مننه هر هغه ورور هغه لیکوال شاعر چې کوم شعر وړاندې کوي زموږ تخنیکي همکاران هغوی ته ګل ډالۍ کوي اړیکه به بیا هم واخلو السلام علیکم وعلیکم السلام ښه راغلاست ږغ دې اورم ووه ستا ژغ زه اورم ته زما ژغ اورې سوال نه راځي زما ژغ اورې زه ستا ژغ اورم زه ستا ژغ اورم ته زما ژغ اورې زما ژغ اورې له بده مرغه دغه ورونه چې کوم دي څه ورونو چې اړیکه نیوله زه د دې ژغ ښه سم اورم دا چې راته وویل چې ته زما ږغ اورې خو زه یې اورم د دې ږغ اورم نو نه پوهېږم چې دغه ورونه زما ږغ نه اوري خو دغه کوم اړیکه چې نیسي هغوی ټول زما ږغ اوري کوم ورونو چې اړیکې تر اوسه پورې ونیولې دې ټولو سم اورېدی دغه یو شمېر سیمو کې السلام علیکم سلامونه او نیکې هیلې استاد او خمدار د پښتو تلویزیون ټولو کتونکو اورېدونکو ته وعلیکم السلام شرغ له خدای دراوله د خور نوم دره توخل ډیر مننه استاد دا الله خو جانه ما غم د کونړ ولایت سرکار شغله خو جانه دروازه لدی بندر نه شغله خو جانه شرغ له
څومره راوړی د پښتو ادب ډیری ته ډیره مننه استاد یو شی دی هغه هم د اترال ماس که تاسو خوښه وي ولې نه ولې نه ارشاد یې په مینه به یې واورو نه نه دا دې څنګه تېروتنه وکړه اوهو وایه جانانه دا دې څنګه تېروتنه وکړه و چې له مودو وروسته دې بیا زما پوښتنه اوهو که دې د نیمې شپې وعدې ته غاړه دې نښوده که دې د نیمې شپې وعدې ته غاړه کې نښوده د ماښامي د یوې منه وکړه اوهو تا چې رقیب سره په بدو یادولم ما زه اوهو تا چې رقیب سره په بدو یادولم ما زه په دې نه نړۍ نړۍ مننه وکړه اوهو بېشکه اوس به مې خدای ښه هم بهي امید لرمه اوهو دا پلارځان چې ډالۍ وایي بېشکه اوس به مې خدای ښه هم بهي امید لرمه پلاره چې تا مورې چې تا راته بښنه وکړه اوهو تا ته ډالۍ استاده وایي زما له بده مرغه په اخر کې د ښاغلي خوږیاڼي اړیکه پرېسوله شایسته غزل ګل د ښاغلي خوږیاڼي ته ډالۍ وي که څه هم پر لږ د اخر غزلو کې اړیکه پرېسوله نو بیا هم شایسته غزلو د الماس صاحب شایسته شاعري ده شایسته شاعري کوي داسې څه چې هغه منځپانګه یې پوره وي محتوا چې کومه د درنو لیدونکو هغه یې برابره وي السلام علیکم الو رغ مې اورې الو رغ مې اورې الو زه ستا رغ اورم ته زما رغ اورې اته ولا سم آواز نه راځي زه خو ستا رغ اورم الو زه ستا رغ اورم ته زما رغ اورې ارشاد صاحب اورم اورم ستا رغ اورم آواز نه راځي زه ستا رغ اورم الو ستا رغ زه اورم رغ دې اورم ته زما رغ اورې له بده مرغه چې د ده د سهیلي پښتونخوا کلاسي پلا څخه ښاغلي ولیدادی زه ژغ اورم خو دې زما ژغ نه اوري فکر کوم چې په دغه یو شمیر سیمو کې داسې وي چې دغه نن دغه څه ستونزه کېدای شي چې پیدا سوې وي مګر خو به یو دغه ورونه چې اړیکه نشي د هغوی برابر وي ژغ نو بیا هم نه پوهېږم چې کومه ستونزه ده چې دغه د دوی زما ژغ نه اوري زه خو د دوی ژغ په پوره ډول اورم کوم څه چې راته وایي هرڅه چې دوی ویلي ما اورېدلي السلام علیکم وعلیکم السلام په خیر خیریت شکر یې تاسو ښه یاست خیر خیریت دا خوږ نوم دې راته واخله او پښتو ادبي دریاس دې سره وویلې د دغه ورور نه پوهېږم چې دا هر ورځ چې دی اړیکه ونیسي په کتر دې چې تېر سي چې جوړ یې په خیر یې ښه بس دلته اړیکه پرې سي که ستنې پرې کوي که دا نور څه لري نه پښتو ادبي دریا ته کله چې اړیکه نیسي درنو لیدونکو نو له ځانه سره تیار څه لري پښتو ادبي دریا کې د نورو لیدونکو وخت به مونږ کېږي اړیکې ډېرې وي درانه لیدونکي د دې لپاره درانه لیدونکي زموږ ته بار بار شکایتونه کړي دي چې تاسو دا وخت ډېر کوي بار بار یې موږ ته ویلي دي چې د پښتو ادبي دریا وخت لنډ دي او هغه ورونه چې اړیکه نیسي او څه له ځانه سره نه لري نو یو لنډۍ خو کم تر کمه لنډۍ یا ککړۍ غاړه یو څه له ځانه سره لري تر څو چې ستاسو ګډون په پښتو ادبي دیره کې دغه ستاسو نوم وځلیږي درنو لیدونکو ستاسو ادب وځلیږي السلام علیکم ژغ مې اورې السلام علیکم وعلیکم السلام ښاغلی افغان یار سره راغلی افغان یار سره یاست السلام علیکم ژغ دې اورم ته زما ژغ اورې د بده مرغه د دې ورور اړیکه هم پرېسوله او له دوبۍ څخه ښاغلي افغانیار و اړیکه یې ونیوله خو ونه توانېدی چې څه موږ ته را واوري السلام علیکم ژغ مې اورې تاسو په اړیکه کې یاست الو ژغ مې اورې
له دبي څخه دا ورور هم زه نشکره نړۍ باندې کوم خو یوازې دا حل غږ مې واوردی نورې بیا اړیکه فریس ولا درنو ولیدونکو بیا هم هغه ورونه چې زه دوی غږ اورم دی زما غږ نه اوري نه پوهېږم چې کومه ستونزه ده خیر دی هر څه شوي خو بیا هم بهرحال کله کله داسې وي درنو ولیدونکو بیا هم یو اړیکه به واخلو السلام علیکم وعلیکم السلام شراغ لاس خدای مو راوله خیر خیرات شکر تل شست شکر روان صاحب در غزنی مخلوی توک روان صاحب لوانک روان صاحب روان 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 شغل روان شراغ لاس خدای مو راوله بخیر خیر جولی شکر دی شغل روان څه مو راوی دی پښتو ادب لري ته روان صاحب غږ مې اورې روان صاحب غږ مې اورې شغل روان شغل روان څه تیارې کدي اړیکه پریس ولا شغل روان خو د شغل روان غږ برابر و هم از ما غږ اورې دي هم د غږ اورې دي نو درنو لیدونکو بیا هم وای د مازوریار صاحب یو دوه بیتونه به درنو لیدونکو تاسو ته وړاندې کړم. وای هسې نه وي چې زما نوم پرې بدنام کړې شایستې نازکې شونډې دې پیزوان خوري مازوریار به یې ساتنه څنګه وکړم مازوریار به یې ساتنه څنګه وکړم یارستا پیرنګۍ حسن مې ایمان خوري یارستا پیرنګۍ حسن مې ایمان خوري. السلام علیکم. هلو ما ته د خپل ځنګي د افغان ولې لا بده مرغه د دې ورور اړیکه دا ځلې بیخي پر نیمه پریس وله ونه توانېدی چې څه را واوروي خو نیم بیت د مطلا بیت مې ځینې واورېدی نورې اړیکه پریس وله. نو خدای دې وکړي درنو لیدونکو چې د ښاغلي مازوریار مخکې د مینې ډک بیتونه مو خوښ سوي وي اړیکه به واخلو. السلام علیکم. السلام علیکم رحمت خان افغانیار له امارات څخه در سره تمه شاغل افغانیار شر الله سبحانه مراوله افغانیار صاحب ژغمیا ژغمیا وره افغانیار صاحب دوستا ژغاوړم. هو دې نه راځورو زما ژغاوړه زه خو ستا غږ اورم افغانیار صاحب خو ستا د تلویزیون غږم اورمه نو دا چې ته زما غږ نه اورې نه پوهېږمه چې افغانیار صاحب له دوبۍ څخه اړیکه نیولې وه بیا مو هم نارې ورباندې وکړې دی غږ مو ورباندې وکړې خو دی وایي چې زه ستا غږ نه اورمه نو بیا هم نه پوهېږم چې کومه ستونزه په تخنیکي ستونزه ده یا د دا ټلیفون کله کله داسې وي درنو لیدونکو تخنیکي کله کله ستونزه پیدا کېږي اړیکه یا اړیکه د بیرو د ګڼې ګڼې له وجې کېدای شي یا بله تخنیکي ستونزه ولري د دې تخنیکي ستونزې له وجې کېدای شي دغه ستاسې غږ زما زه خو ستاسې غږ اورم درنونکو هر هغه ورور دومره وکړئ که چېرې تاسو اړیکه نیسئ زه خو مو غږ اورم څه را اوروي د خپل ټلویزیون څخه خپل هر څه اوري تاسو چې کله په اړیکه نیولې ده اړیکه مې اوکې سوله تاسو خپل څه چې لرئ هغه اوروي نور که زما غږ اوري کنه اوري نور زه خو ستاسو غږ اورم درنو لیدونکو نو داسې وکړئ چې اړیکه مو ونیوله هغه خپل څه چې مو تیار کړي دي هغه را واوروي تر څو چې که زما غږ اوري هم نه ستاسو هغه څه د ټلویزیون د غږ څخه کېدای شي تاسو واوري ځکه نن کېدای شي دا لږ ستونزه موجوده وي